علماو لیکلی دی چې دا هغه حاجی پرک چې دا هغه حج حج مبرور ګرځیدلی دی، او چې کم حاجی مطرود دی، یو حج هغه دی چې حج مبرور ورته ویل کیږي قبول شوی حج، بل هغه حج دی چې هغه قبول شوی نه دی، دا را شړدی شوی دی حاجی، حاجی مطرود ورته ویل کیږي. د څومره محنت او چغې چې ووالې قبول نه شوې. ډېر حاجیان دسی چې دی احرام کپڑې واغوندي، په میقات کې تیاری وکړي او چغه کی لبیک اللهم لبیک، د لبیک معنا دا اے الله زه حاضر یم، حاضری مې قبول کا. لیکن د د لبیک په جواب کې دا الله تعالی طرفه یو جواب راځي، لا لبیک ولا سعدیک، ستا حاضری قبول نه ده، ستا حاضری قبول نه ده. دا حاجی د عرفات په میدان کې به ټوله ورځ لبیک اللهم لبیک، اے الله حاضر ما، اے الله حاضر ما، حاضری به قبول کا. لیکن دا هر لبیک په جواب کې دته ویل کیږي لا لبیک ولا سعدیک، ستا حاضری نه ده قبوله. دا غزه نه چې دا د حج موسم ختم شې دی راوشړل شي، مترود راشړل شوی راندې درگاه. علما وی چې د څنګه پی جنگلو کیږي چې دا حج د قبول شوی دی او کنه دی، دا حاجی د حاجی مبرور دی او که حاجی مترود راغلی دی. ناوی وی دته ګوري چې دا حج د تلو نه مخکې په کمو کمو ګناهونو کې مبتلا و، بلکې حاجی د خپل ځان په خپل امتحان اغسته چې زما حج قبول شوی دی کنه دی، چې په کمو غلطو ګناهونو کې دی مبتلا و، بیر تمراغ اقا کارونه واپس شروع کړه، حج وشو کنه جی. نو چې حج وشو اوس د ده چې مخکې سوونو هغه بیرته شروع کړه، اب هغه سیټ باندې کیناست، په هغه کرسۍ کیناست، هغه کارونه، هغه دستخطونه، هغه بلونه، هغه پیسې، تلل تجارت کاروبار، سود، رشوت، حرام، ملاوټونه وغیره وغیره چې دا څه وکنه، حرام خوري، پردي مالونه خوړل، دا ټول د شروع کړه. نو تاسو داسې ګورئ دا مترود حاجی دی، مترود دا راشړلی شوی دی. حج خو یو عظیم انقلابی عبادت دی، حج خو د انسان ټول رخ د توجهاتو بدل کی، ټول اعمال بدل کی، او د چا اعمال چې بدل نشو نو د حج نه دی قبول شوی، حج نه دی قبول شوی. لا اله الا الله، لا اله الا الله.